د پېښور په یوه حساسه سیمه کې د ډرون برید خلک ډار کړي. پر یو سپېڅلي ځای د ناپېژاند د ډرون برید نوي جنجالونه راپورته کړل. دا برید د چا له لوري شوی او اصلي هدف یې څوک و؟ په داسې حال کې چې امنیتي ادارې په دې اړه چوپ په خوله دي، عیني شاهدان د یوې ویرونکې پیښې کیسه کوي. آیا دا په سیمه کې د نوې جګړې پیل دی؟ د دې مرموز برید او پټو حقایقو په اړه بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه وګورئ. پتمنو لیدونکو ستړي مه شئ. د خیبر پښتونخوا مرکز پېښور ته څیرمه په حسن خیلو سیمه کې یو ناپېژاند د ډرون برید کړی چې له امله یې په سیمه کې د سختې ویرې او ترهې څپه خپره شوې ده. د لومړنیو معلوماتو له مخې دغه برید نن سهار وختي د حسن خیلو په سیمه کې پر سپین جومات ترسره شوی دی. که څه هم د برید له امله جومات ته زیان اوښتی، خو تر دې دمه د کومې احتمالي مرګ ژوبلې په اړه کره معلومات نه دي ترلاسه شوي. ځایي اوسیدونکي وایي چې د برید غږ خورا زورور و او له امله یې د سیمې خلک له خپلو کورونو راوتلي دي. د پېښور پولیسو پیښه تایید کړې او ویلي دي چې سهار وختي ورته د حسن خیلو له سیمې د برید خبر ورکړل شوی دی. پولیس وایي چې د دوی امنیتي ډلې سیمې ته رسېدلې او په دې اړه یې تخنیکي پلټنې پیل کړي دي څو روښانه شي چې دغه ډرون له کوم لوري الوتی و او هدف یې څه و. درنو لیدونکو له